مننا زړی کیږي وطن ترته نشي سو سو سپورته دي سلامي او چې پشان د میواداري ونی خوې کړی چې پشان د میواداري ونی خوې کړی داسې خلک داسې ضرورت دي سلامي ډیر مننا نن ناموس لري درنه دي مننا نن ناموس لري درنه دي مننا دي زمون کلی شازر موت دي سلامي بلا خدای چې بل چاته نه ټیږي بلا خدای چې بل چاته نه ټیږي پښتنو لوړ شملو ته دي سلامي مننا بلا خدای چې بل چاته نه ټیږي پښتنو لوړ شملو ته دي سلامي مقتایدو چې د ځوانۍ خوندور وخت یې په پردیس شي د ځوانۍ خوندور وخت یې په پردیس شي اے عمر اغاسی ضرورت علی سلام ګنډلی نا څنګه خو خپل کوشش کړی چې ګنډلی چې څومره ځایونه دي څومره خور دی هغه مته چې څومره په ذهن کې اتلا هغه مې استعمال کړی پکې خو په څه باندې تیسره یو نیم ځای پکې پوتې وي هغې په مزیرت وي په فرمایش ته ټول ملګرو چې د ننګ او د پښتو نه ډک ځوانان د ګنډلی د ننګ او د پښتو نه ډک ځوانان د ګنډلی وتلې دي په خپلو کې خوبان د ګنډلی د سیری غره نه واخله ستر سفر پورې یادېږي او بندو کې نه یې شماره زیر کمر پورې یادېږي او په دې سیمه کې اوسي ازمریان د ګنډلی د ننګ او د پښتو نه ډک ځوانان د ګنډلی خوغدی مینانات دی گنگت خیر که ولی خیر دی دا تون دی رونا رونا برمشی که ولی خیر دی خوغدی مینانات دی گنگت خیر که ولی خیر دی دا تون دی رونا رونا برمشی که ولی خیر دی او درانه دی پختانه دی مشاران دا گندیری دا ننگا دا پختانه دا بزوانان دا گندیری او کشنی دی که پیگری دی پا مینه باندی مده دی دا تون دا مینه تگی دی وده دی که زده دی کژلی دی کپیغلی دی پمینا باندې مړدی دا ټول زمینی تگی دی وړدی کزړ دی ولا چې پکا کېږي په خوان د ګندری او دا نه وړه پښتو نه دی ځوان ډیر مننه خون کېدا او کاکا کو کچمو را کشګېدا سپیرا کچینی دی چلیا را کشنو لیدا خون کېدا او کاکا کو پچمو تک شګېدا سپیرا کچینی دی چلیا را کشنو لیدا سپین دوګي د خطر خپل نشان د ګنګری د ننګ او د پښتو نه ډک ځوانان د ګنګری ولی تبر زندگی کلا کمیلا کا خلوت تا زما د باروار ګنګری کله جنت تا وړیتا بار زندگی کلا کمیلا کا خلوت تا زما د پارا واړه ګندری کړه جنتا شینکای بندا شیو سی په ندان د ګندری د نام غد پښتو نه ډب ځوانان د ګندری او سعودیا په امارات کې دي تطویر کا بقتر دي خفا یقدای ما کړی د دې کلی مسافر دي سعودیا په امارات کې دي تطویر کا بقتر دي خفا یقدای ما کړی د دې کلی مسافر دي او د زړه نه مینا وزي دا ګلان د ګندری د ننګ غد پښتو نه ډب ځوانان د ګندری مننه او تاریخ لري ناموس لري مسجد خوشال خان دي خټک کی مړنی دي خپل خاورې نه قربان دي تاریخ لري ناموس لري مسجد خوشال خان دي خټک کی مړنی دي خپل خاورې نه قربان دي او دا زخه زخه یم مسجد خان د ګنډری تننګ د پښتو نه ټب ځوانان د ګنډری غونډي ما کشو پکامو غوندو کاوتارا شبلې کسرول سټا کپیتو کسر خوادا غونډۍ مانځ کښو کا کام وند کا وټا دا شوبلې کا سرول څړتا کا پیتو کا سرخوا دا زیم د ګنډری دامي